خاملګر زه تاسو ته د درویش دوراني صاحب یو شعر غواړم چې وایم تاسو سره شریکم. ډیر ښکلی شعر دی، تاسو پم کېدای شي چې ډیر ځلې اورېدلی وي. وایي: منزل لري لاره ورانه، منزل لري وران لاره ورانه، زه هم ستړی ته هم ستړی، څه دې خوښه ده ارمانه، زه هم ستړی ته هم ستړی. نه مې تشې هېرولې نه زما له خیاله وزي، نه مې تشې هېرولې نه زما له خیاله وزي، زه پخلا به شو جانانه، زه هم ستړی ته هم ستړی. زغلوي که مې هر څومره ته به هم را سره ګرځې، زغلوي که مې هر څومره ته به هم را سره ګرځې. قدم ونیسه آسمانه، زه هم ستړی ته هم ستړی، او منزل لیرې لاره ورانه، زه هم ستړی ته هم ستړی، څه دې خوښه ده ارمانه، زه هم ستړی ته هم ستړی.